دا کورونا وایرس لکه بلا دا لاکډاون یا بندیزونو ختمی دو رستو د سواد ځایي ترانو دا خایسته غرونو ته خاطه شروع کړي دي او د سواد د ځوانانو یوې ډلې رانسلو سره ته ختلي دي. دا ډلې مشر حضرت علي وایي چې دوی د سید شریف نه د مرغزار په لاره د مرغزار او سپلوانډۍ کلي په منځ کې چې کوم غر دی په دغه لار رانسلو سره ته ختلي وو. پلار باندې د خوږو اوبو چینې او ښایسته ځایونه دي او په څلور ساعتو یا ګنټو کې دوی د رانج روډ سر ته رسېدلي وو. رانج روډ سر ته تلونکی سجاد خان ډو ته وایي خوشحال لږې وړې وړې چینې شته نو کیمپینګ دپاره او د هایکینګ دپاره یو ځای دی زبردست ځای دی. رانج روډ سر د سوات بونیر او شانګلې د درې ضلعو پوله ده او د دې نه خلاصته د ایلم غر د بونیر سیمې ښکاري او ګس لسته دی د شانګلې لوی سر غر او څه سیمې په نظر راځي. د رانج روډ سر د ست سمندر نه په 8500 فوټه چوت والی دی چې لکه بلې موسم ډېر یخ وي. د غر دغه سر ته تلونکی شوکت علي وایي او دا پیک چې دی د دې باندې یخه هوا چلیږي له پاسه پې ډېر کولاو ځایونه دي میدانونه دي د دې وجه نه کافی خلک دلته راځي چکرولا او دلته کې انجویمنت کوي. دوی وایي چې د رانج روډ سر کې میدان نه هم شته او دې سر کې خلک په خیمو کې شپه هم کولی شي. دوی وایي چې د رانج روډ سر نه د سوات بونیر او شانګلې سیمې ډېرې ښې په نظر راځي او د تلونکو زړه د دې ځای نه واپس تلو ته نه کیږي. رانج روډ سر ته تلونکی سید احمد شاه وایي مورغلو دلته کې ځان پخلی مخلی وکړو ځان یو کوکینګ وکړو دلته کې راغلو ناست پی ماښامه پورې تقریبا ټایم نه ځیګر دی بیا به د دې نه پس ځو واپس خپل طرف ته. رانج روډ سر ته تلونکو دغه ځوانانو ځان له پخلی وکړو او د غرمې ډوډۍ او ورپسې د ګوړې چای په رانج روډ سر کې اوسکو او بیا واپس روان شو. فیاض ظفر وایس آف امریکا ډوا سوات.